السلام علیکم زه مستاسو هوست شاه خان ورما تاسو ته بار راوړی تاسو د خوخه پروگرام ماته پته ده نن چې موږ چرته کې راغلی د اقرا یونیورسيټي پېښور کیمپس تاسو کې به کافی کسان څنګه د پروگرام د فارمیټ پته او چاته چې نه پته هغه ته ویل غواړم نو موږ په دې پروگرام کې سټوډنټان سره گپ شپ لګو لګ چټ چټ کو خبرې اترې کیږي گپ شپې لګي او هغه نه بعد سره موږ لګ سوالونه او جوابونه ته پوښتنه کوو نو راځي ما سره چې نن موږ ته پوښتنه کوي اقرا یونیورسيټي پېښور کیمپس کې چې دلته کې سټوډنټان د څومره پته شته او لګ سره گپ شپ لګو راځي ما سره راځم چې دغه سټوډنټان ناس یې غوښتنې ته پوښتنه کوي ځکه چې سوالونه ځوابونه پته شته او کنيشته دي السلام علیکم سر نو مون سر جی قادر بخش قادر بخش زړه ته وایې څه کوي دلته سافټویر انجینرینګ سافټویر انجینرینګ سافټویر انجینرینګ ګراند کو سان دي بس ګراند دي ګراند دي خزه دار ته شوق سره لري څنګه اکټینګ سره سنگینګ سره ګیم سره ګیم سره ګیمز کې کوم ګیم لري دا وخت کرکټ کې دی فیورټ پلیئر شو دی نو ماونټ ایورس کې کله نو دریاب شوی چې دا غوړند غړ غړ دی دا غینه پہله کم غړ ډیر زیات هغه وو چې هغه غټو کیټ وو کیټ وو زه سې تاسو مې پہله سوال جواب را ته خره کړل خو سیکنډ جواب سو از نو نو پروگرام پاین کې بتاو سې جواب ملو شي سلام علیکم وعلیکم السلام نو مم سری جی آسمه آسمه کوم ځای کې څه تعلق ساته 400 دینا نو زموږ پروگرام فارمیټ دا تاسو مې یو سوال وکړو غپ شپ سره ډیر خوند وکړلو نو زموږ سوال تاسو نه پہله دادی چې یو طلب دی جی جی صحیح شولو باقي کې 38 بیان پاتې 38 جی جی اته دیر خا جی صحیح شولو پوهې کې کنه جی جی هغه کې درې میان مړ شول 3 میان 38 کې درې مړ شول نو په طلب کې څونه میان پاتې شو ما درې میان تمړ شول په طلب کې څونه میان سوال دویم جواب هم بیخی غلط دی خو اینی یاو دی سر کم شب ریز یاد خوند اکرس رازی نور مخ کرد چی منو سرنٹان تا بوز گیا خود زمین سوال جواب هم پدشتا ہو کنیش تری سر کم زیگن تعلق ساتے مردان نجی مردان تعلق ساتے خواست دا سوال بتا نمو کما چی ماونٹ ایورس کلے نو داری آپ شوی چی دا غرد نا غرد غرد دی ناغین پہلا کم غرد دیر مشہور جا غرد دیر کیٹو زا سوال جواب هم بیخی غلط رکھ دلو پروگرام بینڈ کیو گور چیدی سی جواب سرے راجو سم ګورو نو سټوډنټ ټاون سره غینه ته پوښتنه کوي چې هغه سوالن جوابونه پته شته او کنه نشته دي السلام علیکم وعلیکم السلام نوم سره ماهم ماهم کوم ځای کې څه تعلق ساتي کیا مطلب پښتو نه اچھا پښتو سره بھی نه دي ټوړي بہت آتی ہے نا سمجھ آ جاتی ہے ہاں چلو ٹھیک ہے پھر ہم ٹرائی کر لیں گے پښتو کے پروگرام میں ٹھیک ہے جو ویورز ابھی دیکھ رہے وہ بھی پٹھان ہے ٹھیک ہے پښتو سلنگ چینل ہے ٹھیک ہے نو آئی ول سپیک پختو پښتو لے داسې چل لے چې گانو وغیرہ شوق ساتھ ہے گانو کی سوکھ سنگرانو کی کوئی بھی چلے گا اچھا پختو کیا ہو رہے نہیں سر ہوں نا بی بی شیری نگانے دے ہو رہے دلے ہاں لگے خون دے کہ گنگنا ہو لیش نہیں تینکی خزد آرہ تو ہے ایکٹنگ شوق ساتھ ہے نہیں بیخی نا دونے مت رکھتے ایش سم نشتے دے کیمرے تاسو نخری نا خدا لاس چل بوک دا سر دونا خبر یا تری نکو بس پل پروگرام طرف تا واپس راشو زمین سوال دا دے اردو کی سوال لگوں گو پختو کیوں کم ویورز تاسو سوال ہے ویورز کی پختو کیوں کا پختو کی سوال دا سے چل دے بس مہینو کی 30 روزی سم منتھس کی 30 ڈیز ہی بس مہینو کی 31 روزی اچھا پوئے شول نو پسو نو مہینو کی 28 روزی ایک منتھ میں سوال جواب ہم بیخی غلط تھے ڈیر زیاد غلط تھے اینیو پروگرام اینڈ کی بک ہو رہے چلے سے اچھا اوکے میں آپ سے ان سے میں اردو میں پوچھ لیتا ہوں ہمارے پاس جو ہے نا کچھ مہینوں میں 30 ڈیز ہوتے ہیں ٹھیک ہے
کچھ دنوں کچھ مہینوں میں 31 دن ہوتے ہیں تو کتنے مہینوں میں 28 دن ہوں گے سب میں آتے ہیں 28 دن زبردست ابھی ٹھیک ہے نا آپ نے خزدار چلو سب تاسو نے بل تپوس داسیو کچھ ماؤنٹ ایورسٹ پہ جانے دا ورڈ ان دا ٹاپ غر چکن دینن سبا کیا ورڈ ان دا ٹاپ غر پہاڑ وہ چلے یار ماؤنٹ ایورسٹ کی جانتی ہو تم ماؤنٹ ایورسٹ جو آج ٹاپ کا جو ہے نا پہاڑ ہے تو جب یہ دریافت نہیں ہوا تھا تو اس سے پہلے کون سا پہاڑ بہت زیادہ ٹاپ پہ تھا مطلب جو اونچا تھا بالکل بھی نہیں پتا تھوڑا سا سوچ میرے سوال میں ہی جواب ہے بالکل بھی نہیں پتا چلو اوکے آپ کو ان سوال کا نہیں پتا یار جب اردو کے راستہ شروع میں سوالوں جواب پتہ نہ ہوا بس راز المخ کے اسٹوڈنٹ آپ کچھ آخر سوالوں جواب نے پتہ چاہتا اور کہ نہیں راجے ماسر جی دار تو شوق چل رہے شوق سے بیسیکلی ویب ڈیولپر ہیں بیسیکلی زما شوق تے اور سارا پروگرامنگ کے زما سکلز تے سبق پرے دے سڑے سبق نہیں لاون ری رس تے جاگے انسان شوق سے سبق سبق ہر سبق سبق ہونے کی گیمنگ کے دی میں شوق دے گیمز میں سوم گیمز کی کم گیم زیادہ خوب تے گیمز کے بیسیکلی کال اف ڈیوٹی دے زیادہ کا ناز ہے اور کمپیوٹر گیمز خوب تے کمپیوٹنگ گیمز میں خوب تے اللہ سیل دے جاکو بیا سیدھا بس پر اشو کوئی پروگرام طرف تے واپس سیل دے چے سوال بدل نو کو اوکے سر شو پاس مہینوں کے چکم نے 30 مہینے ورزی جی جی بس کی 31 ورزی سر شو نے بسوں میں عاشق 28 ورزی سونا میں عاشق سا 28 ورزی ہاں بس سوال پوچھ شو ریپیٹ کم یا ریپیٹ کا لگ داس چل بس میں عاشق 30 ورزی بس میں عاشق 31 ورزی نو بسوں میں عاشق 28 ورزی ناٹ شور زادین تو پوچھ سکتا ہے سوال جواب پتہ سر یوں میں جواب ہم بیخی غلط تھے خو اینی ہاو پروگرام بینڈ کی بوگر جی صحیح سوال جواب صحیح سے رہے السلام علیکم میم السلام علیکم سر وعلیکم السلام پہلا خورا تھا دو وجہ خلق دے کیمرے ہوئے گون تختی پتہ نہیں سر بیا ہم کہنا پتہ نہیں لگی فازا نم نسرے نصیر نصیر دار تو ایک گانے درزی نا بیخی نا پختو سنگران دے خوفتی چی پختو کے رکم گانے دے زیادہ خوفتی پیخور خو پیخور دیں زمانی ویورز دے پارا یو لیکن دکی ہوئے بیا لگے ٹرائی کو نہیں شو نہیں خاز ایکٹنگ سر شوق ساتھ نہیں جی بیخی نہ پختو فلم ڈرامے ڈرامے گورے نہ نو گور نو سے کیا نو سٹڈی کو خاز دا سیل سارے میں سوال کو سٹڈی کی تو خوبی خیر رسم شوق نہ ساتھ ہے سوال نہ دادی جی پس میں عاشق 30 روزی جی پس میں عاشق 31 روزی جی پس میں عاشق 28 روزی یو میں سوال جواب بیخی غلط دے دلم زنگ دے سوال جواب نور تو راز دوں سنتان تپوس کو چاہو تے سوالوں جواب نے پتہ چھتا اور کنیش تے جی السلام علیکم میم پختو درزی نہیں کم سے کنے تعلق ساتھ پشاور سے پشاور کیوں بیام پختو درزی بس نہیں آتی اچھا جو میں بول رہا ہوں وہ سمجھ آ رہی ہے آپ ہاں جی وہ آ رہی ہے ٹھیک ہے نا بس ہمیں وہی چاہیے راز چل لے دارو تو ہے ایکٹنگ سر شوق ساتھ کیا ایکٹنگ سر شوق ساتھ نہیں فیشن سر شوق ساتھ یس سمرا فیشن کے لیے سر زیادہ وقت تو ہے جس منگ پختو یو دے ڈیسن ہوندا کہ کیسے الگ تے شون دلی کے ویسے اپ اردو میں بات یار میں سے اردو میں بات کر لے تو مجبوری ہے ٹھیک ہے لاس چل دی چھ دار تو اپ یہاں پہ کرتی کیا ہے میں فیشن ڈیزائننگ فیشن ڈیزائننگ اوکے تو میں اپ سے جو ہے ایک فیور مانگوں گا ہمارے ساتھ جو ہے پٹھان ایک بندہ ہے ٹھیک ہے گل خان ٹائپ کا بندہ ہے اپ اس کو کیا سجیسٹ کرے گی ڈریسنگ کے لیے ڈریسنگ کے لیے جو آج کل چل رہا ہے بس وہ آج کل کافی چیزیں چل رہی ہے جان چھوڑنے کے لیے بہانا اچھا تھا نہیں پھر بھی آپ پکڑی گئی اب جینٹس کے اس کا نہیں پتا نا فیشن کا اچھا ٹھیک ہے ہمارے ساتھ جو ہے نا نسرین ٹائپ کی ایک لڑکی ہے گاؤں دیہات آپ اس کو کیا سجیسٹ کرے گی کیا سجیسٹ کروں گی ڈریسنگ میں ڈریسنگ میں جو آج کل جو چل رہا ہے وہ فیشن کرے لانگ شرٹس اور کیپریز وغیرہ یہ جو چل رہا ہے وہ فیشن جو چل رہا ہے وہ نہیں ایک اسپیسیفک بتا دیں نسرین ٹائپ ہے اس کو کیا پتا تو میں اس کو بتاؤں گی اس کو ڈیزائن بتاؤں گی نا تو پھر وہ سر ابھی بتا دے نا وہ دیکھ رہی ہے پروگرام طرف واپس راشو زما سوال باندې پوهیږي زموږ ویورز اسی دي چې هغه پختو پختانه دي ډیر زیات نو زه پختو کی خبرې کوم اوکے ته شو اردو ډیر خبرې شو خدا دار ته وای سوال درنه کوم چې 5 نمبر چې کوم دی 5 دا موږ د 25 سو بیرې سپریټ کوي شو ما موږ نه پتا السلام علیکم سر وعلیکم السلام نم دے سر سبحان اللہ
سبحان الله کم ځای سره تعلق ساتي زه د افغانستان نیم او دلته سړی تر غلیم او خپل زمون کور دیم دلته او دلته مونږ ته لکه سړی ته فیسیلیټیز دا نسبت د افغانستان د دل خاطر دلته راغلیم زه دار ته وای کېدل لګی سر زه دلته کم ډپارټمنټ کې مطلب بی سی ایس ډپارټمنټ کمپیوټر ساينس ډپارټمنټ سټوډنټ يم زه دار ته وای چې پاکستان د خوښ کو افغانستان د خوښ دواړه خوښ دی مونږ مړ چې درته وایم چې کم یو سلر کړم څو کم یو ملک بیا دی هسې خو خپل وطن هر څوک خوښوي که نه خو بیا هم چې دی مونږ ورور په شان همیشه هم دلته اوسېدلی او همدلته زه زېږېدلی یم او پیدا شوی یم همدلته یم کداسې چلې پاکستان سره دودو وایي چې دومره هغه شوی پکې نو که پاکستان یو ملي نغمه راته وایي نغمه درته وایم پاکستان د پاکستان یا پښتو داسې خاص نه ورو فارسي درته درځي او ته فارسي کې یو ګانو وایه فارسي کې درته وایم فارسي کې وایه زه یو بل شی تپوس کا گان سندری سره نه لګی داسې خاص ما خاص پاکستان قومي ترانه درځي اغاول خط درسی پاک سر زمین شاد پاکستان ترانه خلک کوئی ودری گی ریسپیکٹ ورک یار پاکستان ترانه ردو ہے پاک سر زمین شاد باد کشوری عزیز شاد باد نور مخی بس ہم دوم رزی خاص دار تو ہے اس خپل پروگرام طرف ته واپس راشو نو دا سی چل دی چی پانچ نمبر دی فائیو نمبر دی صحیح شولو دا مونږ د 25 نه سونه پرې سپریټ کوي شو ماینس کوي شو 25 باندې پانچ نمبر چې کوم دی دا مونږ د 25 نه سونه پرې ماینس کوي شو د 25 نه د 25 نه 50 سره کنه سوال جواب هم بيخي غلط دی خو نه موږ تاسو ته هم سوال وکړو د دې جواب پروگرام پېنډ کې موږ غوړې جواب بيخي غلط دی دا چلې اوس نمبر سوال لا سکو چې کله ماونټ ایورس غړ نه دریاب شوی چې دا غړ نه غړ غړ دی ماونټ ایورس پېژنې ماونټ ایورس ورن نو چت غر چې دی هیمالیا کې ها اف کورس نو چې دا کله پورې نو دریاب شوی کنه وای شولې کوردو کې ریپیټ کما ها وای شولې ماونټ ایورس غر کله پورې نو دریاب شوی دا غیر پہلا کم غر غړ نه غټو ماونټ ایورس غړ نه غړ دی کنه وس چې دا کله پورې نو دریاب شوی دا دین پہلا غړ نه غړ کم یو نه نشته پتا زمون سره لیکن اوس ولټان ناس راځي ګورو چې هغه ته پوښتنه کوي هغه دیم سوالونه جوابونه پته شته ورګنی شته راځي لیکن موږ سره نو ولټان دی هغه ته پوښتنه کوي هغه دیم سوالونه جوابونه پته شته ورګنی شته اسلام علیکم میم وعلیکم السلام نمو سره ماریا پښتو درځي او راځي میم راځي نه خزه د لګې شي خلکو هغه له پښتو نه ورته نه موږ پښتو نه ډېر شي خلک پښتو نه بیا بیم پراود سره نه وي اردو موږ په پښتون په پښتون کې دوه معنی فخر کوم خزه او ګداس چې لږ ته به دونه فخر کې ته به اردو لفظ نه یوز کې انګلیش لفظ نه یوز شور نه او ټیکو پہلا غلطی دوه چانس یې صرف تاسو سره بل جسر نه یوز کول خاجي څه شو دا راځي دا اوسر دنه ساته جی کم زګی نو سه کې کم زګی کیو سه کې هاي ته بات کې بیسیکلی کلی مردان مردا مردان کې سره رستم یره ګما څو ډبس نه درځي کوم نشتا یره نشتا مردان کې پښتو کلی نه نا یروستم کلیا یروستم ما تور کی تاسو پښتو سو تاسو په انګلیش نه وایې مای مستیک زما غلطی او ټیک شو دا تاسو چې لړدو اچ پښتو کې سنگران دي کم خو رئیس باچا رئیس باچا اره اوس موږ سره ټیپیکل پښتو ډېر جټه پښتو نه ملاو شو نه خو نو مردان خلک خو یې پښتو دا راته وایي چې دا کی کوم غان دل درسي اوس هم پته لګي راځي خو ټولې غلې خو ماته ګوډه ماته ګوډه بم چلے گا چلیږي نره باران نره باران زموږ ویورز ته پاره لګو ته کې ګنګناو کې خدای ته وګوره خدای رسول موږ الله الله کو ویورز وی ویورز وی اس کنه دیکھ دیکھنے والے ویورز نا نن پختو کنا کتو والا کتو کتن کی ہاں نره باران دے پاس پلڑی واڑ بنا آواز ہم خاصے لگو نے نورم نو نو گانا ناراضی سو از پختو کی جن کو کم کم سنگر فقرا جن کو کی یره پختو سنگر نو من ناراضی صرف گانے ورو جن کو تے یو نو نظر او ناراضی دادا داس دا کی خدا اپورچونٹی در کی لائک اگا در کی در کی کنا تاسو له خدای پاک یو هغه صدر کی چې تاسو یاد کړی یار زما ماتم اپورچونټی دسه وی پختو کې مان هم یې شو له غزه داس چې داس د خدای پاک وی چې یاد نغمې مخ او یا ګلبانو نغمه پیژنې دوانه پیژنې
خزه او کې شکلور ته پیژنې تاسو تاسو ته خوده له چانس درکې چې تاسو ته دوړ کې کم مخ لګول غواړي نه لګوي شک چا مخ بلګې ډیر په مخ بل مخ باندې ډیر شکر کوم نه بیا هم تاسو به ځای خپل په مخ زمات بیا هم نه خبي ورګل پانه کې مسوخه هغه سوي ډیر ځات مې نه مخ خپل په مخ خزه او کې دا راته وایي چې تاسو خپل پروګرام طرف ته واپس راشو تاسو نو موږ پروګرام ته سوالونه دي چې په سم مهینو کې 30 ورځې 30 ورځې په سم مهینو کې 31 ورځې odd and even بات سنیں دس چلے پسم مہینوں کی 30 روزی پسم مہینوں کی 31 روزی نو پسم مہینوں کی 28 روزی فیبری کی یو منت کے سوال جاؤ بیخی غلط بھلے پروگرام کیوں گرے آئین کے برتے ملوش زبل سوال درندہ کو چیو طلاب دے آگے کی چکم دی 38 مہین دی آتا دیش مہین دی درے مہین مڑا شولا سمر مہین طلاب کی پاتے شوال طلاب کی مہین کم جائی طلاب کی مہین دی کے نبس دی طلاب کی تالاب چرت میان اوسی گی اوبو کے یا پون بندے کے رے اتے دیش میان دی بکے دریمڑا شولا سمر میان پاتے شولا 35 پنزہ دیش دیر سوال جاوہم بیخی غلط تے غزہ دارہ تو ہے سلام علیکم سر وعلیکم السلام نمم سر عدل کا گخیل دیر زیاد خوشحال لکھ کیا رے بزو خوشحال لے امر ٹائم دا والے بس خوشحال بو سے نو چ خفش نہ سب ہو گئے غزم ویو اس طرح خوشحال ہے اگر ٹپ ور کے خلق خلق سے خوشحال ہو سی گی بس پوزیٹو سو ساتھ ہی نو بس خوشحال ہو سی از دار تو اسے کیا بدلتا بی بی اے گو سوم سیمسٹر دے تھرڈ سیمسٹر تھرڈ سیمسٹر او کے دار تو گان وغیرہ شوق ساتھ جس خاص نام ایکٹنگ شوق ساتھ لگ دیر ایکٹنگ کے دسو وقتی فواد خان او پاکستانی پاکستان کے انڈین یار کچھ تو ان چ پختو کے دسو وقتی نہیں بیا بسے یار پختو موویز خو کتو موویز نه وی ایکچولی اوی زم غا ایکټینګ خو بکی بیا می کنه ایکټینګ خو وی خو آشان دی ایکټینګ نه وی کنه زو کې داس چل دی جانگیر خان بیا خده ما هم نه زغه وزم سره ایکټران خوش تری خو یوز کی غلط بالکل غزادار تو ایکټینګ کو رات لګو نه کیونکی کم ټاپ ایکټینګ دی خو رومانټک ایکشن ویلن یار دس خو نشم کوله کې داس چل سوال طرف ته راشو زمو سوال دای چې پس مینو کې 30 روزی پس مینو کې 30 روزی پسونه مینو کې 28 روزی یو اوکے سوال جواب بیخی غلط تے اینی ہوتا اس سر کے شپڑے زیاد خون نکلا لو اور دے سوال جواب پروگرام پینٹ کے بوگو رہے نرازے اس ماسر چنو سٹوڈنٹان انتا پوچھ گیا اگر سر کے شپو لے کو چٹ چیٹ کو خبر ہے تری ہوئی شروع کو نرازے ماسر جی سلام علیکم میم وعلیکم سلام نمم سری حمائل حمائل سکے ہوئے بی بی اے دارہ تو ہے چی گان وغیرے شوق ساتے دے زیاد نم پختو کی کم سنگر ڈے رکھو سوکنا بخینا خزدا چلی تاسو له خوده پګي اپورچونټي درکی لایک اپورچونټي بہت اپورچونټي در سول درکی چې تاسو سم کول غواړئ نو کې جی صحیح شول تاسو بس کول غواړئ یار زبا دا چې ماشومان بهر ولار وی غواړي کنه پیسې غواړي او خیر غواړي دا بز یو کار باندې لګوم چې مطلب دی خپل کارم کوي سبق هم وي او سره خپل پیسې ګټي ازا وسه بولیم سونه ماشومان د سې د غور کړي هلپ کړي دا زموږ یونیورسيټي بهر ودري کی اکثر نو اکثر لګ ډېر هلپ کو دې سمرم وس کی او جی بالکل ازا دارا تو آیا چې پختو کم کم سنگر ډېر خو خره سنگر فیمیل سنگر فیمیل خو بخینا نا مل سونګز مې اوریدلې دي خو کم آیا ګرزم ډېر ګرزم در پسې وی ورز وی دې نه غانو اوره لایک اګوله پر غانه دی ورته وای لګټ شای دازی نو خزا پختو کم سنگر هم ډیر په زما خپل کلاس فیلو شان شان پختو سنگر دا او جی خزا او ګډه سګان درځي نا نوم راځي لیلو وی ویلې دي او هغه د باجاور ګلو نا کو لګي هغه کې ګونګو نا کینه درځي خزا چې لیک سوال به درته کو بس نو نو پروگرام فارمټ دا چې ګپ شپ لګو لګ کو دغه سوال بیا راشو نو زموږ تاسو پہله سوال دا جی بس مهینو کې سکندې 30 ورځې بس مهینو کې 30 ورځې او جی بسمر مہینوں کے 28 روزی بھی یو میں عاشق سوال جواب ہم بھی غلط تھے تو سمرا خاص تھے اپنے جواب ماغی میں غلط ہو مہینے میں آتا ہے نا ددی جواب پر تو پروگرام پینٹ کے ملاوشی نہیں نہیں آپ پھر سے مجھے کوسچن پوچھو سوال دا سے دے چھ بس مہینوں کی 30 روزی جی بس مہینوں کی 31 روزی او جی بسوں مہینوں کے 28 روزی بھی یار یو مہینے کے نا سارے مہینوں میں سوری سوری وسم جواب سے رکھ لو تم ساسوں پر سوال داری چکل ماؤنٹ ایورسٹ پہ جانے او جی ماؤنٹ ایورسٹ چکل نو دریا په شوی چې دا غوړ نه غړ کړ دې نو کم غړ د غوړ نه غړو مطلب هغه ټایم کې غوړ نه غړو سوال جواب به غلط دی لکه زما سوال باندې سوچ کې هغه جواب په سوال کې خپل باندې اسی ته بیا مان پوښتنه
یو پیره بدی بیا سوال کو یو پیره بدی بیا سوال کو کله چې ماونټ ایورس نو دریافت شوی دا غوړ نه غړ غړو جی لاګه نه مخ کم غوړ نه غړ غړو ماونټ ایورس نو کې غړ دی نو آی ډونټ نو د پکو کې دمره خنه یم خزا اوکے بل سوال لرنه دا کو چې 5 نمبر موږ 25 نو سوپر سپریټ کوي شو ماینس کوي شو 5 چې کم دی موږ 25 نو سوپر ماینس کوي شو 5 ټایمز سوال جواب بیخی غلط دی کیو سوچ کوي نو دل لگی مسر ډیر خاصه ونه کې محفل جوړ دل لگی گیټارست یو اخ کا فګر مګور مدا دل لگی موږ ته پوښتنه کوي د وړو نه سټډنټان چې تاسو سوالونو جوابونه پته شته او کنيشت دي السلام علیکم میم خیر اردو به چلے گی تھوڑی تھوڑی بالکل بھی السلام علیکم میم وعلیکم السلام پختو درسی نہیں تو آپ کو کیسے پتہ ہے کہ میں نے اردو ہی پوچھا اچھا دارا تو آج سنگنگ وغیرہ شوق ساتھی سنگنگ نہیں سنگنگ جی نہیں جی کیا مطلب میں اس کو ہاں سمجھوں کہ نہ سمجھوں جی ہے شوق ہے اچھا ٹھیک ہے پختو کے شوق سنگر پختے میں نے پشتو کے نہیں سنے کبھی یا پشاور میں رہتے ہوئے آپ پشتو کے سانگ نہ سنے تو بےعزتی نہیں آتی نہیں ہے نا اچھا ٹھیک ہے اوکے ایک منٹ کیا ہو رہا ہے جی اچھا کر دو ایک منٹ خزر دارا تو ایسا سنو سوال تو پوچھ سوال پوچھ دیں آپ سے ٹھیک ہے اچھا داس چلے بس میں انو کی 30 روزی کچھ مہینوں میں 30 دن ہوتے ٹھیک ہے پر کچھ مہینوں میں 31 دن ہوتے پتہ نہیں میں بتا رہا ہوں ابھی میں کنڈیشن بتا رہا ہوں اچھا کتنے ہوتے کچھ مہینوں میں 30 دن ہوتے 30 کچھ مہینوں میں 31 دن ہوتے 31 ہاں 31 تو کتنے مہینوں میں 28 دن ہوں گے ساروں میں سب میں ان کو چھوڑ لیتا ہوں وہ ادھر سے اشارے کری کہ ایک مہینے میں آپ سے میں سوال کرتا ہوں السلام علیکم میم السلام علیکم نوم سری خزران خزران تاسو سوال داسې کو باقی نو سوالونو کې شپرو سکو هغه ته اشاره کوي چې یو میاشت سوال بیا ریپیټ کوم چې بس مہینوں کی 30 روزی بالکل بس مہینوں کی 31 روزی صحیح بس مہینوں کی 28 روزی 28 فبروری یو سوال جواب هم بیخی غلط دی ډیر زیات غلط دی پروگرام پین کی وجہ سے یہ سوال جواب سره اینی اخڑے زیات جینیس کېدل کوشش هم کول هغه ته وساسو بس سوال دا کوم چې 5 نمبر موږ 25 سو پر سپریټ کوي شو ماینس کوي شو 5 ماشاءالله جی دا زمونږ نه پروگرام امید لرم تاسو زمونږ نه پروگرام خوښ شوی تاسو کته چې موږ کافی سټډنټان سره غپ شپو لګول اتر خبره اتر موکللې کافی سوالونه ته پوښتنه موږ سټډنټانو کله ډېر شي کسان زمو سوالونه جوابونه غلط راکله سه سوالونه جوابونه موږ صحیح ملاو شولا نو زه خپل ویور سوال چې موږ پروگرام کې کم دي کم سوالونه کړی دغه جوابونه سو زمونږ پہله سوال دا و چې ماونټ ایورس غړ نه غړ غړ دي خو چې کلی پر ماونټ ایورس نو دریاف شوی دا غنه پہله غړ نه غړ غړ کم یو دغه جواب دا و چې هم ماونټ ایورس سو ځکه خو سیمپل هغه دریاف شوی نو دنه باب اعظم کے بل سوال دا چ پس مہینوں کی 30 روزی پس مہینوں کی 31 روزی تو پس مہینوں کی چکم دے 28 روزی تے جواب دا پخوند مہینوں کی زکہ چ 28 روزی باہر مہینے کی راضی دنه باب اعظم کے بل سوال بیا دا چ پس طلاب کی چکم دے 38 میان پر تیری داخی کی درم رش والا تو سمر میان پاتش والا جواب دا چ 38 میان پاتش والا زکہ چکم بلش والا اخو پ طلاب کی پر تیری کنے جی دنه باب اعظم کے بل سوال دا چ 5 چکم دے 25 تے 100 پر مائنس کولی شو ندی جواب یو پیرا زکه چې 5 موږ 25 یو پیرا ماینس کو دا غینه بعد 25 20 شي نو بیا خو ته موږ 25 صرف یو پیرا ماینس کولې شو کنه نو دا زمو سوالونه زمو جوابونه تاسو موږ سنټان سر خبره اترې کو تل کب شبو موږ تل امید لرم تاسو زمو پروگرام خوښ شوی دې سره زمو پروگرام ټایم ختم دل تر اغللې نو بیا به ملاوي کو په نوې ځای کې نوې خلکو سره نوې سوالونه سره دا غې پر ځان خیال ساته او موږ دواګانو کې یاد ساته الله پامان